دای مګوري دی افریدی ایوب افریدی کلاده وایشي د موس راون سرجی څه خور کې وایې اګنا څه خور کې وایې اګنا ها ها ایوب افریدی ها د ډېر تاریخي ځای ها تقریبا دا چې کم یو بوچو سره خلا او سره نه شیرالی په دحال کام درو غلا شیرالی دا ایوب افریدی کلاده ډېر غټ تاریخ لري سوینګ پول طرف ته ګرځو ډایرکټ په ویر دا په اخته کې سوینګ پول دی دا سوینګ پول دی بس اوس باندې دا مست ځای دا یې صرف دفتر ایریا دی اوس په کومه لاړل مخکې همداسې یوه لار ده نورې خو نه شته د ځان توفې هغه نه وي ما خو وروسته وایډ کړل روز داسې نه ګوډې رڅې همداسې هغه راکسې ګېټې باندې بیا خپله ګران نه وي په جب کې لګولي نو هغه نه پېږم کیمرا صحیح کیم ټول خو څو تاسو ټول تاسو یې ویډیو نه کوي ته وند او ستور ته یو یو لاس باندې شورې کا ولې څه نه کوي شرط شم ها یې پای دلته ویلی صحیح ویلی کنه پای دلته نو څه څه دا دې څنګه دا نه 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 ن